السلام علیکم دوستانو پرویز سمدی ما تاسو ښه راغلاست وایم زما یوټیوب چینل ته ان شاء الله چې په دې ویډیو کې به موږ زده کړو چې څنګه کولای شو موږ د هغه وای فای پاسورډ معلوم کړو کوم چې موږ سره کنیکټ یو سو فرض کا موږ کوم وای فای سره کنیکټ یو زمون پاسورډ موږ نه لريږي یا کوم ملګری زمون راځي یا کوم دوست راځي موږ د وای فای پاسورډ غواړي خو زمون د ذهن نه پاسورډ اوزي شروع کوو بسم الله الرحمن الرحیم رازو دا سې کو چې لومړی سٹارټ تر ازو او په دې کې سرچ چالو په سرچ کې ورته لیکو سی ایم ڈی سی ایم ڈی هم چې کله ولیکو نو تاسو ته به د کمانډ پرومټ ونډو خلاص شي په دې کې به دغه کوډ ورته ولیکئ این ای ټی نیټ ایس ایچ نیټ ایس ایچ نه مطلب دی نیټورک شیل نیټورک شیل به والئ سپیس به ورکئ او دلته به ورته ولیکئ وی ایل ای این وایرلس wireless local area network دام چې کله ولیکو شو پروفایل نیم به ولیکئ دام چې کله ولیکو مساوي به ولیکئ کوډیشن به والئ کوډیشن هم چې کله واغستو اوس به تاسو راشئ کوم وای فای سره چې کنیکټئ د هغې نوم به دلته لیکئ فرض کا زما د وای فای نوم دی پرویز سمدی غواړم مانه پاسورډ ډېر شوی دی غواړم معلوم کړم چې دې ته ما کوم پاسورډ ورکړی و نو راشئ همدا پرویز سمدی بدلته ورته ولیکئ پرویز سمدی بیا به دغه کوډیشن ورباندې بند کوي دا مو یاد وي چې څه رقم دلته نوم لیکل شوی وي د وای فای اما قسم به لیکئ که سپیس ورکې موجود وي سپیس به ورکوئ او که سپیس پکې موجود نه وي سپیس به نه ورکوئ دا هم چې کله ولیکو بیا راشه سپیس ورکه سپیس دې چې کله ورکو کی ولیکه مساوي کلیر به ولیکئ دا یاد لرئ چې دلته کوم ځای کې سپیس استعمال شوي هماغه رقم به دا کوډ لیکئ دا هم چې کله ولیکو انټر به پرېس کړئ انټر هم چې کله پرېس کړو نو راشه کی کانټینټ کې وګورئ کی کانټینټ کې موږ ته به را پاسورډ شی کی راته به شو کی سمدی 8123 نو موږ ته به ووایئ چې دغه پاسورډ تا دې وای فای ته ورکړی دی راځم بل وای فای سره کنیکټ کیږم فرض کا د سمدی سره کنیکټ کیږم دا یو بل وای فای ده غواړم د دې پاسورډ معلوم کړم نو بیا راځو همدغه طریقه ده سرچ به والئ دلته هلته به ورته ولیکئ سی ایم ڈی سی ایم ڈی هم چې کله ولیکو یا ډایرکټ انټر ووایئ یا رایټ کلیک ووهئ ورباندې رن اس اډمنسټریټر به کلیک کوئ دا به یس کوئ چې کله هم یس کوو هماغه کوډ به بیا ولیکئ نیټ ایس ایچ یا نیټورک شیل او وایرلس لوکل ایریا نیټورک وی لین به ولیکئ سپیس به ورکئ شو پروفایل نیم به ولیکئ مساوي کوډیشن او دلته به ورته ولیکئ سمدی د وای فای نوم به ولیکئ یعنی کوم وای فای نوم چې رقم وي که نه هماغه رقم به ورته لیکئ سپیس به ورکئ کی مساوي کلیر انټر به یې کوئ نو وګوره کی کانټینټ کې موږ ته چیکو افغان 8123 نو موږ ته به ښکاري کړي چې دا زموږ څه دی پاسورډ دی که چېرته دا کوډ تاسو ته اوږد ښکاري نو زه تاسو ته یو جالبه بله طریقه ښیم چې داسې به وکړئ تاسو غواړئ فرض کا دا کار تاسو ته سختیږي چې راځئ دلته سی ایم جی لیکئ بیا راځئ هلته هغه کوډ لیکئ نو زه تاسو ته داسې کوم یو بیټ فایل جوړومه رایټ کلیک به ووهئ دلته به راشئ نوټ پیډ ټیکسټ ډاکومنټ به والئ فرض کړئ ته نوم ورکوم شو می مای وای فای پاسورډ صحیح شو دا نوم مې ورکو ډبل کلیک کړه په دې باندې ورته همدغه کوډ په دې کې لیکو ورته فرض کړئ شه نیټ ایس ایچ سپیس وی ایل ای این شو پروفایل نیم مساوي کوډیشن سمدی د پروفایل نوم به ورکړئ چې هر څه وي اول به ګورئ دلته چې کوم وای فای سره کنیکټ سي زه سمدی سره فعلا کنیکټ یم سمدی ما ولیکو سپیس به ورکئ کی بیا کلیر انټر به کوئ خو دلته به یو شی بل حسابه کوئ آټ ایکو دا به ولیکئ او سی ایم جی به ولیکئ اوس راشه فایل مینو ته سیفس والا ډیسکټاپ شو می مای پاسورډ ډاټ دغلته به فایل نیم سره ډاټ پی ای ټی به ولیکئ انټر به کوئ کلوز کوئ نو راشه شو می مای وای فای پاسورډ په دې باندې ډبل کلیک کړئ نو ډایرکټ به تاسو ته څه درکړي کی کانټینټ کې تاسو ته پاسورډ درکړي نو ضرورت نشته چې تاسو دلته راشئ سی ایم ڈی ته بیا ډایرکټ دغه وکړئ سر پالته د وای فای نوم تغیر کوئ فرض کا زه راځم
دی بل وای فای سره کنیکټ یم فرض که پرویز سمدی سره کنیکټ شوم نو پرویز سمدی سره چې کنیکټ شوم غواړم د دې پاسورډ معلوم کما نو راځم هم دغه ته شوم می مای وای فای پاسورډ په دې رائټ کلک کوه ایډیټ کلک کوي ایډیټ ایډیټ د چې کله کلک کوه دلته پرویز سمدی به ولیکي پرویز سمدی سپیس شته نو دلته ما سپیس ورکو دا بس لای شي چې کوي سیب به کوي سیب د چکو وسره ش ډبل کلک کور باندې نو تا تبا دې پاسورډ هم درکې درته ګوره سمدی 8123 دغه مونږ سره چې څنګه کولای شو مونږ کوم وای فای سره چې کنیکټ وو سو د هغه پاسورډ معلوم کړو نو الله دې وکړي چې دا طریقه ستاسو د خوښ وړ ګرځیدلې وي کچیرته غواړې نور هم داسې خپل ویډیوګانې تاسو ته د ویډیو په شکل باندې وړاندې کوم نو مهرباني وکړئ زما چینل تاسو سبسکرایب کړئ او کوشش وکړی د نور دوستانو ته سره هم زما دا ویډیو شریک کړئ ترڅو ټول ترې برهمن شي تر بل ویډیو پورې چې زه تاسو ته حاضرېږم تر هغه تاسو په لوی سختن تعالی باندې سپارم ښه وخت ولرئ.